السلام علیکم ګرانو کتونکو د عمر روپ بازار کې ولاړې ما او زمنګ یو خپل روړ یو خپل برند اوف کړي او هغه نو سولر سیستم او ټولې بجلی نو راځي هغه ته پوښتنه وکړو او چې موږ کیسه خبره کوي کنه دا یو طرف دی په پټه راغی چې کوم دن راځي. السلام علیکم صادق بھائی ګرانو کتونکو دا د نثار زمنګ روړ دی د هغه چوټا بیا دی چوټا بی جان دی بخت رحمان خبره دوی د خپل کار شروع کړی د ان بی په نوم باندې لومبي خو بدا ته پوسکو چې ان بی څه مطلب دی او څه کارونه کوي او ملګرو زموږ راته ما دوی سره په موجوده ټایم کې د سولر پول سیستم موجود دی کا انورټر دی کا هغه سره شیشې دی کا هغه سره تار دی کا هغه سره یوټر دی کا هغه سره بلپونه دی کا هغه سره څه وته ویل کړی څه نوم دی دا سټیبلایزر دی سټیبلایزر دی مطلب د بجلی پول سیستم دی زموږ د ملګرو سره موجود دی او د عمردو په بازار کې بشیر خان سنجي ته بالکل مخامخ دی او تاسو به ښکار شي چې نثار الکترونکس ٹھیک ده نو راتلی شي عمردو ته چې څومره ملګري زموږ ضلع ته حدیث سونه خلک دی په لار تیریږي نو چې ښه کوالټي غواړي او معیاري تار غواړي معیاري د بجلی سامان غواړي تاسو ته هم دلته پرووایډ کیږي ځکه تقریبا د 15 کال نه خو په دې باندې زه صرف د یو پی ایس کار کوم ځکه چې دوی مرمت هم کوي نو ملګرو باخري خپل دکان او کې خپل کار شروع کړی دی او کامیاب په دې وجه روان دي مردو د خلکو په اعتبار دی د اعتبار په وجه باندې زموږ راغلی ما وی چې دا کدا ویډیو نه ماته سپانسر شوی دا نه ماته پیسې راکې نه ما سره کوم څه مطلب سره لاس امداد کې نه دا ما خپل یو نظریه ده زه خوشی زه د خلکو پروموټ کما لکه څنګه چې دوی د حلال کاروبار دي نو لومبي خو تاسو ته ډیر هرکلی ویم چې دا موږ دا پروګرام لمراله بل خبر زه کوم چې کارم څنګه روان کړی الحمدلله مهرباني صادق بھائی تاسو ډیره مهرباني او مننه تاسو چې د پانی سمره ملګری دي ټول ته بجما السلام علیکم صادق بھائی داس دا چې په مرزو بازار کې بشیر خان سنجي ته بالکل مخامخ نثار سولر سیستم ان هو سیل ډیلر بنوم نه منګا خپل شاپ اوپن کړی دی باقی کې یو هو سولر را سره اوریجنل کوالټي ا گریډ ملاويږي ور سره چې کوم نن سبا زیاتره انورټر چلیږي ډایرکټ انورټر چې کوم دی او سره چینا بورډ چې کوم دی نو موږ خپل چینا بورډ امپورټ کوو د چینا نه موږ سره د ان بی په نوم باندې خپل انورټر تیاریږي او بیا سپلای کوو خلکو لپاره د ان بی مطلب ته تاسو خپل جوړوي نثار برادر په نوم باندې زموږ مشرور دی نثار هغه په نوم باندې موږ جوړ کړی دی ور سره موږ سره ای جی ڈی سی په کیمرا روان دی ان شاء الله دی خپل موږ راوړو خو بهترین کوالټي دا د دې لپاره چې یو سیس دی چې کم واټي بهترین سیس وي 4.5 خوخه درې تاسو کورون ته سولر سیستم ټول کاوه ټوټل لاو چې سم رہی بس موږ سره انسټالرانم وي او ور سره چې کم دی چې سټینډ والا هرس والا ټوټل کاریګر سره سره برابر وي تاسو سره کم دی کم کم علاقې او د کم کم وطن تار موجود دي موږ سره خو اصل داسې کار دی صادق بھائی نن سبا چې کم ټرند کې کم سیس چلیږي زیاتره خلک لکه څنګه چې اوس کینیډین سولر روان دي دا حساب ال اس کیبل لې چې میم د سیمه مو نو تار دا غي سره دا غا ور سره انورټر مو خپل تیار ور سره سټینډ چې کم لواري واړي څوک 14 کې 16 کې واړي نو خو زبردست خپل لاهور سیس دا غي استعمال خو زبردست په موجوده ټایم کې اوس جمع دي په پن کې وی سیستم د کور د پاره او کوډ کور د پاره کار کوي آیا په دې خرچه به سمر راځي چې سلور سولر والا سیستم تاسو لگاوي ور سره غي سره انورټر وی ادا و لوډ سیس چلی هغه تاسو ته زوي ما یو سړی زما را کوټه کور دی یو کس کور دی یو پرج دی ور سره یو استری دا لیټونه دی پکې دی اگر بار سلور سولری هغه سره سره موږ لګو 5 کیلو واټ انورټر خرچه په 1,20,000 روپیا راځي 1,20,000 باندې مطلب ته کور بس پین پلک رڼای خو کولې زبردست دا ورته دی ویلې مسله نه نه به ان شاء الله او د شپې نه تاسو د بیټرې تنظیم چې هغه باندې سره خرچه راځي باقي بیا مختلف قسمونه په صادق بھائی لقب مطلب نن سبا دوکې راغلي انورټر هایبرید په نوم دی هایبرید هم د پاکستان کې جوړیږي نو هغه کې به راځي چې 70,000 80,000 نو 5,20,000 هم راځي 4,70,000 هم راځي 3,50,000 هم مختلف قسمونه دي نو اوس نن سبا چې کم ټرندینګ سیس دی او زیاتر چلیږي د ورځې والا هغه د ورځې سیستم دی او شپږ سولر یو سړی وځي کور مل غټ دی دوه پروژه او سره ټوټل کور لوډ رالو چلے شپږ سولر سټینډ کاریګر او انورټر 8 کیلو واټ نو هغه من راځي 1,65,000 روپے او ها زبر استاسو یو ویډیو کې اپرم ورکما په دې ویډیو وساته سره چا سکرین شاټ اخیسته او موږ لاروړو نو 4000 روپے ډیسکاونټ بوله موږ ورکو وا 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 ملګرو چې کوم خلک غواړي چې ځان ته کور کې سیستمو کا مو نو هغه په 1,20,000 هم کول شي په 1,65,000 هم کول شي په دواړو کې به څه فائدې چې زمنګ دې ویډیو سکرین شاټ وباسي وتراشي نو ان شاء الله په دا کې وته لور د روپے نور هم پری دي دا ستاسو لپاره یو سپیشل ګرینډ افر دی جمع دې په دې ورځو کې نو سولر ارزانه دي په بیس پتن لګي خدا نه خاصه بیا ګران شي
ملګرو دا دوی سره هر قسمه سامان موجود دي. دا ام بي چې کومه انورټر راغلي دا دوی خپل برانډ دي خپل تیار کړی دي. نو دا مر سره شته و سره چاینیز هم شته و سره چې کوم دي د هر ملک روړي و سره د دوی سره په خبرن کې جرمن سیل دغه کوم دي کینا او سره 150 250 دغه شیشه هم ملاويږي چې هغه سره د هغه خپل جوړ شوی سټینو نشته. په سټینو کې تاسو کوم دغه سټینو وړي شي دا غیر لپاره چټونه تنظیم کیږي نټونه بودونه هغه به تاسو دوی خپل کوي مطلب په 1,20,000 او 1,65,000 کې به دا هر څه دوی خپل ضروري دي کې به تاسو نور پیسې نه چارج کوي تاسو نه. نو ملګرو دغه هغه سره دغه تنظیمات هم موجود دي. نو کم خلک غواړي چې را کور کې مې ایټر نشر نو سبا ایټر هم دوی سره راغلي دي موسم د ایټر او د جمع راغي او سره دوی سره د بجلی مرمت هم کیږي. دوی سره هغه کسان هم موجود دي چې کور کې سټیپلایزر خراب شي هغه هم ټیک کوي که چا په کور کې وسره انورټر خراب شي هغه هم مرمت کوي. مطلب دا کاریګر هم دي وسره سیلران هم دي خرڅول هم کوي زمونږ په هول سیل هم خرڅوي. صادق بھائی زمونږ یو شاب چې کوم دی هغه په پېښور کې کارخانو کې عوامي مارکیټ کې په فرسٹ فلور کې په اے بلاک کې په فرسٹ فلور کې نثار انورټر مرمت سنټر کورچا سولر انورټر خراب وي او په پېښور سایټ وي بهترین کوالټي والا مونږ ته خپل کاریګر ما سره تمہارو دې هغه خپل کاریګر هم دی. نو چال ته چا سم مسئله وی دلته راتلې نه شي چا سدي عمر زو تا. نو په هور ته دي کارخانو کې عوامي مارکیټ کې په اے بلاک کې په پس فلور کې نثار سولر انورټر مرمت سنټر دی نو دلته تلې شي. درته یو چستا سو د واتس اپ نمبر سره واتس اپ نمبر خو زمونږ چکم دی 0300092524 زمونږ نمبر دی. او دا یو خبره به کوم دا کو صادق بھائی دین امک کې اقریب لا راغلو هغه نمبر ورکړو زمونږ په را د پستا سو په سکرین باندې. نو هغه کال نمبر ډیر ځان ډیر ځات کال نمبر راتنه زمونږ باټه کو نو خلکو ګیله کولا. نو څو کوم چې زمونږ دا ویډیو ګوري موږ ته کال اکثر موږ نه پیک کو نو تاسو مهرباني کوئ واتس اپ باندې موږ ته میسج کوئ چې څه هم پکارو یې څه مشوره وي موږ بل درکو د واتس اپ په ذریعہ. ډیره مننه دي کتونکو د دې خبرې مقصد دا دی چې تاسو که څه پکاري نو واتس اپ کې تاسو خپل میسج پرې دی چې سم پکاري هغه هم پکې وایي یا کم قیمت معلومول غواړي هغه هم پکې وایي. نو دوی چې ماسوتن کې اوزګار شي یا مازیګر اوزګار تاسو ته به لازمي ریپلای کیږي. او بل کم خلک چې د چاهدې دلته ځایي خلک دي هغه را تک کوي نو بیا ته یو ځای لوکیشن پیما دا بالکل تاسو ته هدي طرف ناراضه. نو مردو بازار چې کل راو سي بشیر خان سینجی دا هغه ته بالکل مخامخ دي دغه بشیر خان سینجی دا ډایرک دکان کتم خلک د تنګیر سایډ ناراضه یا د ارچن سایډ ناراضه. نو هغه د مردو بازار نه چې ارچن په بازار تاو شي بشیر خان سینجی ته بیا مخامخ کړه تنګیر سایډ ناراضه هم دا قیو زه دي تاسو د مردو بازار ځان رسول شي دغه د خبر ریاض باندې سره ملاوي کی چې کوم شیز مسله وا یا یو شیز تایو پاک کی وارنټي وا او تا ته اوس ودی تا ته بالکل برانډ نیو ملایوي کی ګارانټي سره او ګارانټي سره مطلب دا خبره ده دوه کی مشتري کم شي تا ته اور کور شي تا ته اوس ودی مړه دال کاند سړي چې دا دریا دړوالې دي تا ته شي پری هم در کول شي. نو د نور خلکو دوکو نه ځان اوساته او مردو کې ځان نور سوي انصار به دا خپل دکان ته چې په مردو بازار کې بالکل موجود دي انصار سنجه ته مخامخ منګ مرادو تاسو مراشه زمونږ دارونه دي پښتانه دي سپورټ کې او دا دکان سره ویزر کې او ځل لازمي الله خامات.